أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پرونی سبق کې یا مخکې سبق کې دا خبره لاړه چې الله تبارک و تعالی وی انسان مینه مادیات دا ټول څومره سیزونه چې ذکر شو دي ته مادیات وی مادیات سره ډیره مینه ده. هغه کې مختلف شیزونه ذکر کړه او دغه شیزونه چې دي دا رکاوټ جوړ شي سبب جوړ شي د الله د نافرمانۍ د خفه کولو او الله نه د لرې وتلو سبب جوړ شي. نو الله پاک ووایي چې تاسو ته نبی علیه الصلاة والسلام ته ووایي چې دو ته ووایه تاسو ته دې نه غوره شي او نښېمه بهتر شي دا تاسو چې کوم شي سره مینه ساتئ خوښوئ دې نه خو غوره شي چې جنت دی. نو بیا د جنت خبرې وکړو جنت کې دا دي دا دي دا دي ټیک شوه دا خبره دې پر وشوه. اوس خبره دا کوي چې دا جنت چې دی دا ځان له غواړي څوک دا جنت غواړي څوک جنت طلب څوک کوي جنت په کار چاله دی. نو الله وی الذین هغه کسان الذین هغه کسان یقولون چې هغو دا خبره کوي یقولون دا خبره کوي دا خو لکه اسې ترجمه یې وایي ده ترجمه یې دا ده چې وایي خو لکه زه تاسو په وکول دپاره وایم داسې ترجمه نه کوم یقولون هغو دا خبره کوي دا چغه وباسي دا آواز لګوي چې آمنا موږ ګورې الله ته منلې زړه نه منلې ایمان مانا ما څه کړي وه په یقین څه شی مضبوط یقین هغو وایي آمنا الله ته موږ زړه نه منلې څه چل کړ دی زړه نه موږ منلې نو دا د جنت دپاره اولنی شرط څه شی دی ایمان دی څه شی دی اوس پوه شوئ. خو ایمان چې کومو خلقو کې دی دا په دوه قسمه خلق دی جن الله پاک دی مونږه اول ځل منه ټول مسلمانان جنت ته بوزي جنت کې یو تلل دی اول ځل منه ډایرک ا یو بیا داسې دي چې کوم کسان ګناهګاران یې هغو جهنم ته لاړ شي څه ټایم څه وخت وباسي جهنم کې یو سیکنډ هم ګران دی الله دې مونږ نه بوزي. اوس مسلمانان داسې دي چې ایمان شته اوس ګناهونو کې نښتې دي نو هغو جهنم ته لاړ شي نو جنت ته اول ځل منې ډایرکټ تلو دپاره کامل پورا مکمل کمپلیټ پوخ غټ او پورا ایمان لګي اول ځل منې چې ډایرکټ جنت ته ځي. نو چې ایمان کې کمی کمزوري ګناهونو سره ګډوډ شي نو بیا به هم دې ایمان والا به جنت ته ځي خو بیا به لږ غونې بیا به لږ غونې بیا به لږ غونې اوبه کړېږي بیا به لږ لیټ لاړ شي په دې خبره پوه شوئ. نو ایمان والا غریبانان څه وایي چې آمن ناول چغه دا بس چې الله ګورې موږ ایمان راوړ دی ته موږ منلې قرآن منلې پیغمبر منلې فرشتې منلې ایمان شپږ خبرې تاسو ته ما ویلې. نو چې کله موږ ته ومنلې نو فاغفر لنا اوس موږ وبخښه کنه اوس موږ بتقاضا بشریت معنی دا مطلب دا دی چې موږ انسانان یو موږ نه به ګناه کېږي موږ انسانان یو موږ نه به ګناه کېږي نو فاغفر لنا ته موږ وبخښه ته زموږ ګناهونه معاف کا ختم کا ذنوبنا لکه زمون گناهونه نو چې گناهونه زمون ختم کینو بیا چلو کا وقینا عذاب النار دی جهنم نه مونږه بچ کا کنه کنه بچو ساتي پډړه کی پسړ کی مونږ دنه لری کی سیشنا عذاب النار دی اور عذاب نه معنی دا چې مخکې جنت خبره ذکر شو نو ایمان والو ایمان والا دا چې باسي چې الله پاک اوس دی جهنم نه مونږه بچ کا وګوره دی جنت دا چې کوم خبره کړل دی ته مونږه بوزا په دې خبره پوه شوي په دې خبره پوه شوي. ورپسې
د ایمان والو خوبیانی یا غو صفاتونه یا دا غو خوونه خي یا غو خوونه خي یو خو دی غو الصابرین دو کی بسبری سی شی بی صبر نو صبر با عام معنی منگو کو عام معنی یو معنی د صبر داوم د دا چې تمام الله چې کوم شی زونه منع کړ دي سمره حرام کارونه حرام خبری حرام قتل حرام اوریدل حرام شی زونه چې سمره دي حرام خوړل حرام غسل سمره شي دي اې دي ټول نه بندیدل د صبر دی یو ٹھیک شو دویم صبر دا دی په تمامو الله طرف نه چې کوم امتحانات یا تکلیفونه لوګه تنده یا مرض یا بل راځي په هغې منې صبر کوي بل صبر دا دی چې ګوند کې مطلب دا دی ګاونډیانو طرف نه یا مطلب دا دی چې د عام انسانانو طرف نه ده ته څه تکلیف یا څه مصیبت یا درد میلاو شي د هغې منې صبر وکړي څه چل وکړي صبر دا ټول دا یو ټول صبر مفهوم کې راځي ښه دویم والصادقین دی که په جومات کې دی هم به رښتیا وایي که کور دی هم به رښتیا وایي که په اجره کې دی او که په بیټک کې دی او که په ګپ کې لګیا دی او که په رښتیا لګیا دی خو په رښتیا به وایي څه به وایي وایي به رښتیا وایي به دروغ به نه وایي عام طور سره لکه مطلب خلق بیا بعضې خبرې هم داسې وکړي چې لکه تر دې پورې چې بعضې مسله تپوس کوي ما نه نو ما ته یې وایي چې مونږ قسم کړ دی ما قسم کړ دی بس ښځې سر روان شوم قسم مې کوم زه یم تا قسم څنګه کړ دی بس بد قسم مې کړ دی قسم دې څنګه کړ دی بد قسم مې کړ دی څنګه دې کړ دی ما ورته ته ما طلاق یم زه ورته یم دا خو قسم نه دی دا خو طلاق دی قسم جدا شی دی طلاق جدا شی دی نو هغې کې هم بیا خلق ځان له مطلب دا دی اخوا دیخوا کې چې ګڼي مطلب دا خبره څه ګول مول شي نو زه ورته یم چې ما ته څنګه مسله وایي نو جواب به هغې مطابق میلاویږي بعضې سړی ډاکټر له لاړ شي که نه په سر منې معمولي غونې دړي نو هغه وایي یاره داسې دړو چې مړ شیم سر پرېږده صاحب دا رګونه دا سټ دا مرای هغه وایي دغومره پڼډ وتړي چې بیا راشي بیا خلاصول درې میاشتې نه شي خلاصول ټیک شو هغه عمره چې څومره بیماري دومره ډاکټر ته ووایي نو دومره به درته دوی ولیکي نو چې ته ورته خاص خو دې بیماري ده دومره غټ شی پیش کوي دوی به هم دغومره بیا اخلي که نه نو خبره دا ده بعضې کسان دغه وکړي دا څه ورته وایي ما ته رینګ وکړي چې سړی بس روان شوی وم غوسه راغلی وه دا چل شوی وه جو طلاق مې ورکړ دي غوسه راغلی وه طلاق مې ورکړ دي غوسه راغلی وه نو غوسه کې نو زه ورته وایم چې 1400 تاریخ کې لکه 1400 تاریخ کې تمام کتابونو کې زما د علم مطابق مانیکانو علاوه نور چا په خوشحالۍ باندې طلاق نه دي ورکړي مانیکانو خاور مانیکه خوشحالۍ باندې طلاق صرف هغه ورکړي دي په دې 1400 تاریخ کې نور چې څومره طلاق دي خو خپګان مند دي په غوسې دي پروانه دي ګزاره نه کیږي دا طلاق میلاویږي نو دا ما دوی دا وشو زه ما واو دا وشو ځکه چې موږ سره د خوشحالۍ طلاق مثال یو دی زیات نشتی نو والصادقین رښتیا ویل په هر خبره کې رښتیا ویل تاسو که کرکټ کوئ که فوټبال کوئ او که په ګپ دغه کوئ دا لبی کوئ په هغې کې به هم رښتیا وایئ رښتیا به خپل دغه جوړ کړئ دا معمول جوړ کړئ چې تاسو خلق پیژني په دې معنی چې پلانکي هلک رښتیا وایي تاسو خلق په دې پیژني چې دا هلک دروغ نه وایي ټیک شوه زاسې صدق نور هم ډېرې معنی دي والقانتین تعبیداري کوونکي د الله پاک د حکمونو د محمد صلی الله علیه وسلم په طریقو منی کول دې ته تعبیداري وایي لکه مثال په یو هلک ته وایي ماله اوبه راکا هغه بالکل یاد دادا کاکا ته ډېر ښه سړی لکه اوبه راکا ته ډېر زبردست سړی تا خبره زما نه ما ته ډېر ښه سړی لکه ماله اوبه راوړه اوس اوبه راوړل منل دې دا دی چې دې پاسې ګیلاس ډک کړي خوم نه جګ نه یا دغه نه راډک کړي او راوړي ورکړي دا منل دي که نه دا خوند نه منل کنه چې دې زر راشي کاکا ته ډېر ښه سړی چاپي شروع کړي چې اوس یو سړی وایي چې الله وایي مونځ وکړه دې مونځ نه کوي یاره زه به تسبیحات وکړم تسبیحات دې وکړي ضرورت نشته یا زه بل چې کوم کار نبی علیه الصلاة والسلام کړ دی د الله حکم د پیغمبر په طریقه باندې دې ته ویل کېږي تابعداري څه شی ویل کېږي خجي والمنفقین او دارنګي خرچ کوونکي خرچ کوونکي خرچه کوونکي څه معنی مطلب خرچه کوونکي د الله په لاره کې د الله په انسانانو باندې د الله په بندیانو باندې او دارنګي غریبانانو مسکینانو فقیرانو یتیمانانو ضرورتمندو رشتہ دارانو خپلوانو دومنی خرچه کول دومنی دا پیسې تاله چې مې الله راکړ دي دا په دومنی لګول دا په دومنی دا نه چې مثال په تور باندې دې میاشت کې مې 25,50,000 جمع کړې بلې میاشتې کې چې 24,50 وشي چې دا 50,000 پوره شي نه دا نه دا په خلقو باندې لګول والمستغفرین بالاسحار دا ډېره یو اهم خبره وکړه والمستغفرین او بخنه غوښتونکي طلب کوونکي بالاسحار
پس ټیم کې پښمنی کې پښمنی ټیم مونږ چورته چربان چربان وو چربان ښا چربان نو دې باره کې ډېرې خبرې دي خو زه به شارټ کټ یو څو خبرې وکړم. پنځه منځونه چې دي کنه پنځه منځونه هغې دپاره چې بانګ وایي چې دا ماما ووایي یا به دا ماما ووایي یا به بل ووایي چې راشي حیا الصلاه. خو یو مونځ داسې دی چې هغې دپاره الله پاک په خپل اواز کوي چې هغې ته ویلی کېږي د تهجد مونځ. ټیک شوه؟ او حدیث کې راځي بخاري حدیث ته صحیح چې الله تبارک و تعالی د خپل شان مناسب څه شی شان مناسب راشي اسمان دنیا ته دا مونږ من لپاسه نږدې کوم اسمان چې دې ته راشي درې اوازونه کې سو درې اوازونه کې سو اول نه دا وایي انا الملک انا الملک زه بادشاه یم زه بادشاه یم دا کته کوم خلق چې وایي بعضا دروغ وایي انا الملک بادشاه زیم بادشاه زیم ولې زیم ما سره هر څه دي که نه بیا ووایي چې په تاسو کې څوک دعا غوښتونکی شته چې زه یې قبول کړم تاسو کې څوک دعا غوښتونکی شته چې زه یې قبول کړم. څومره قیمتي خبره ده اواز پخپله کوي بیا سوي تاسو کې څوک دعا غوښتونکی شته چې زه یې یو اواز دا یو خبره دا کوي دویمه دا کوي په تاسو کې څوک سوال کوونکی حدیث کې سوال لفظ راغلی څه شی غوښتونکی شته څه شی چې زه ولا ورکم څه شی چاله پکار دی چاله څه شی پکار دی چې زه ولا ورکم. دوه درېمه په تاسو کې څوک داسې سړی شته چې هغه ګناهونه ډېر کړي دي او راشي ما ته ووایي چې زما ګناهونه معاف کړه چې زه ولا معاف کړم. دا درې خبرې کوي نو دې دریو خبرو باندې زموږ د دنیا او د آخرت ټولې مسلې حل کېږي. دېږې بیا پاتې څه شی شته خو صرف خبره دا ده دا که اوس یو سړي ووایي چې مثال په طور باندې بله دنیا بل څه کار راشي لکه هغې ما تجربه کړه زموږ ختیځ چې عمر کې دی الله برکت واچوي امین ووایه هغه وایي یو د بانګ مسلمان دی یو د ډانګ مسلمان دی. بانګ مسلمان دې ته ویل کېږي چې بانګ ووایي هغه منځو کې او ډانګ مسلمان دې ته ویل کېږي چې هغه منې دنیا څه کار یې یا پې د حکومت لخته پرته یا پې د دیاړۍ لخته پرته یا بل څه یا بل څه بیا هغه ډانګ منې پاسي. نو کله چې مخکې به زما ځین کې دا خبر نه راغله خو دا چین ویل چې راغلي دوی زموږ دا خلق صحیح مسلمانان کړی وو ټیک به چربانګ به پاسېدل او څار مجله به دغه ته رسېدل کس پول ته به رسېدل ښه کس هغه کې روډ خراب و ګنټه ګنټه دوه ګنټې سفر به یې کوو چې هغه به لوستو والمه چېرې یو منټ لاړ شو هغه به ورته دا سیټي وویله چې خبرې خو نه راتلې واپس سوې بیا به دی په ټیم ته. لهذا که چېرته مونږ دا وکړو ول مستغفرینا او بخنه غوښتونکي د الله نه نو بل اسحار ټیم یې وموښو څه شی وښو ټیم یې وموښو. یو خبره بله د غدي سره متعلق نه ده خو زه به تاسو ته ووایم خیر دی دا به تاسو ته فایده راکړي. نبی علیه الصلاة والسلام ته الله پاک وایي نور ټولې خبرې پرېږدم د هغه نه یو پوینټ راوچتو. الله ورته وایي چې ای زما نبی قم اللیل الا قلیلا شپې راپاسه شپې راپاسه سی چلو کا او نصف و یون قسم من قلیل او زد علی ورتل القرآن ترتیلا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته چې شپې راپاسه د قرآن واوره ماته یعنی رتل القرآن او خسته قرآن وانه زبر یغی ترجمه دا وکم چې دا قرآن ماته واوره وتلاوت وکا سی چلو کا. لہذا تلاوت سار مری چې لګو سړی وخت نه پاس یو دوه رکاتو کې بیا داس یو رکوع دوا تلاوت ورسلو کی. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته چې مطلب دا ډیر قیمتي عمل لیکنه سی شه دی قیمتي خسته قرآن و رتل القرآن معنا خسته قرآن و خسته و سره خسته الفاظ باندې خسته مزیدار خودی زړه دې مینې نه دین مات یعنی او وایا. لہذا که چرته تاسو له دې الله ټول له موږ له توفیق راکړي چې موږ چربانګ پاسو لګونی منځو مو کو دعا مو کړو منځ دعا تلاوت منځ دعا تلاوت دا درې خبرې چې موږ چربانګ وکړو د بډې رخیخه ول مستغفرین چربانګ دا بل شي کې نشته دا الله پاک نبی اسلام ته ویل دي کنه چې ته وکړه دا کار نو معمولي معلومیږي چې دا عمل ډېر قیمتي دی ډېر قیمتي عمل دی. لہذا تاسو تلاوت چې لږ ډېر کوئ نو شربانګي وکړئ. بهر حال اوس دې آیت لرازو نو ترجمه یې اوس دا ده الذين كسان يقولون جوي ربنا اي زمون غربا رب معنی ما کړ دي رب معنی ما ډېر ځله مې کړل دي اننا یقینا منگا آمنا ایمان راوړ دی نو سی چلوکا فغفر لنا او بخ منگا یا
یا معاف کا ذنوبنا گناہون زمنگا فاغفر لنا او بخا ذنوبنا گناہون زمنگا وقنا او بچو ساتا یا بچ کا منگا عذاب النار عذاب دورنا عذاب دورنا اساتا بچ کا الصابرین صبر کو ان کے خلقا پنځه صفتونه دي خام نو چې دا پنځه واړه صفته صفتونه او خویونه او خوبیانې الله په یو کس کې جمع کړي نو هغه خو ډېر زبردست دی ټیک شوه الله دې دا ټولې مونږ کې راولي الصابرین صبر کوونکي خلق والصادقین او رښتیا ویونکي والقانتین او تابعداري کوونکي والمنفقین او خرچه کوونکي د مال والمستغفرین او بخښنه غوښتونکي بالاسحار د چربان په چربان کې بالاسحار چربان په وخت کې یا پښمنی په وخت کې سحر نه مراد سحر نه دی لکه سبا چې راوخیږي نه سبا نه مخکې هغې ته پښمنی سحری چې ورته اردو کو د سحری وي سحری کا وقه بیا ورته جی شپې او چربان دا خلق زیات پیژني چربان به زیات وي ځکه دا خلق وایي چربان پاسې دمه چربان مې دا چل وکړه بعضې خلک چې چربانګ پاسې که نه نو بل ته بیا خپل نیکي چې ښي نو وایي هلکه چربانګ پخوا به خلکو چربانګ پاسېدلم ستاسو د کور خوا کې سره رڼاګانې وي سغپا خلته سي چلو لکه دا اوس هغه ته ښکاره کوي چې زه ګڼه چربانګ پاسم نو دا دا بله خبره دا د تیارې مونځ دی د تیارې عبادت دی او یو دی الله یو دی لحاظه د دې شو منټ هم نشته ښه ایڈورټایزمنټ د دې نشته د دې ایډورټایزمنټ نو پاس دا جدا خبره ده پاسې دي خو لکه د دې بیا خلکو ته وایي نه چې ما دا چلو کوه ما دا چلو کوه اعلانونه به نه کوي الذین هغه کسان یقولون چې وایي ربنا ای زمونږ ربه اننا یقینا مونږ آمنا ایمان راوړ دی فاغفر لنا نو بخا ذنوبنا ګناهونه زمونږ وقنا او بچ کې مونږ عذاب النار عذاب د اور نه الصابرین صبر کوونکي خلقا والصادقین رشتیا ویونکي والقانتین او تابعداری کوونکي والمنفقین او خرچه کوونکي د مال والمستغفرین بخنه غوښتونکي بالاسحار سبا په ټیم کې وای اوس الذین هغه کسان یقولون چې وایي ربنا اے زمونږ ربا اننا یقینا مونږ آمنا ایمان راوړ دې مونږ فاغفر لنا اوبخي ذنوبنا گناهونه زمونږ وقنا او بچ کې مونږ عذاب النار عذاب د اور نه الصابرین صبر کوونکي خلقا والصادقین او رشتیا ویونکي والقانتین او تابعداری کوونکي والمنفقین او خرچه کوونکي د مال والمستغفرین او بخنه غوښتونکي بالاسحار چربانګ په ټیم کې اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل.